یو ڈی ایچ کیو اسپتال دے، یو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال دے، پر پچاسی کی تین کس بیچو سکم دیا گا فنکشنل دی خدینو رو مانی صرف تنخواہ گانی اسے پر ایمانداری وہ منگا یو کس دا تفوس کرے گا چیز منگا دہیل صورتحال چلے زکر زدہ ویم چی زور اسی پی غورشی چی ہمت ور سارا من نشی رکھا گا مشار چی جی پیرو یو دے بد نشی دا غیر وجہ دادا چی من دے پسی کلکتے ہو مشترکا پی یو زی باندے آجی شیر چی سنگرو لنی منگا پسی کوشش ندے کرے یہ چو کم دا شیر رپورٹ کئی نا رپورٹ کول خوالی دا شیر اور بیس مقابلہ نشن کولے کریڈٹ کالج کی چکر ایڈمیشن کے دل بے خوش مادہ حال چھ دی چھنے دے رے واما زمین خپل کون تک گوتا نہیں سمجھے چا تن گوتا نہیں سما کریڈٹ کالج کی چکر ایڈمیشن کے دل نو پتین سال کا سال کے یا کی مومن دم سی نو چا گٹس کلیئر کرے او کے باجا ور چلو کا سال کلیئر کرے من لے بے بس داوی ما چھ پے من لے شرم مقام دے چھ من گلا سی زنا نشو کورے مختصر کو گیا اخر کی دے تداوی ما بے اندر تاوی روزگار روزگار موقع منگ را پیدا کرو مشرانو کشرانو وہ وقت دیر کم دے آگے شکریہ دا کوم خدا شیر ہوتا گویا چی زور اسی پیغور چی دا سن زور دے دا من تا پیغور کی گی چی ہمت مور سمے کڑے او انشاء اللہ دم من کو ندا تم کو ما دا سمر سپین گیر او مشران کو شران چی دا وجی دی چی دی خپل زور پزا کی او دا ارے دا ارے نو دا ار نو مائندا نو دا ہر کس نو دا ہر زما وا نہ خپل تا پوسو کی ډیر من نہ ډیر نہ وای مختصر خلق دی کنا در بام مشران نا غلی من مانو را غلی میرا بانو کدوی کدام مخازادا کل شو تلال شر بسم اللہ الرحمن الرحیم دخویزو پدرنا و غیرتمند خاور بانی طول و غیرتمند و درنو عزیزان و تدرانا سلامون و درنا ستڑی مشیوی ستڑی مشیو بخیر آلی ایزانو یو بابازی کو صفت خبر کول غار صوبدار جی صاحب جی کمی خبر وگرلی تاگی پا جواب بازی ولان دا خبر وگم دا کاری پر آورل بانی یو دا پی خبر دا کور پا پری خودل بانی سمنگا یو عزیز و منگا دا جورا تکانا ولی ناوی واتا تمام کول لالو او تا پا پی خبر کی ناستی دی پا پی دا ٹوماتر تازا تازا خلی وطن ترازا اگر المانا کزا نیگری گی الکس باندې ما نه کله نه څنګه نه ییږي ویلې زما په وطن کې او د اسمان د ډېر لري تللې ما اوس مې په کوټه کې باثروم نه کله نه تیز اورېته نه راسن نه درځي ما نه نه ییږي بلا رئیس د خپل تیز ګل اورې نه نه راسن نه راځي عزیزانو لوی جرګا چې کوم را غونډه شوې ده دا د ټول مومن د پاره د فخر زیل او دا نوې خبره نه ده دا منشی سارگل اما جان جی سیب او دیر و مشران و دار دیر پخانه سوچ دی خلنن داز من کم زوری و چی دم روح بعد دا سوچ و دا فکر کو من کرا پیدا شد عزیزان و دار تقریرون مقابله ندا چی او سره را پاسی دا کستا تقریری و کم مزیداری و پلانکه و خنده و پلانکه و جرا عزیزان و داز من دریم و سلورم جرگا دا پاملی خبر بکار کی ار سره را پاتیگی او خوگا خیل می دسی ورور ده پلان که می دسی ورور ده خوگا خیل زما ورور ده خوگا خیل زما نرخی ده دسی کور پا بیزی او خیلی که نشه چیره داده لیجی خاغاز با بکنه برو دا کارا سبوت ده زما ورور والی که خاملی شکل بدا ورکو زچی غور مومن نده را دو شوه ما زما خدا قشان تا خواه کده چی خوگا خیل ورور می ورور نشی او کارو لور نکی دا غلانه دو اکبر نبا زما دو غور مومن ده آخت پوری بای کاری چی لالا می لالا نشی
کم خبر او کم را غونډې چې څنګه کیږي عزیزانو د هرې جرګې او د هرې خبرې او د هرې غونډې خپل یو مقصد دی د دې جرګې مقصد دا دی چې په منځ کې اتفاق اتحاد او ښایسته عزیزولي پیدا شي د دې لویې جرګې زه به بازی قام ټول حمایت کوم په خپل تاوان او منډه تلله شپه او ورځ زه دې ته تیار یم او د دې سټیج د لارې نه زه به بازی قام اعلان کوم چې زه له دې حمایت یم بله خبره لویې جرګې ته خپل دا درخواست کوم چې زما د پیسي قام خو ټولې کمزورۍ یم ټول نیمګړی یم او نیمه خوا یم خو په یارخیلو کې زه شپږ سوه کوره بابازی ډیری یم او ماته سرک اسپتال او سکول نشته دي لویه جرګه دې د ټول بیزي نه مخکې زما د یارخیل عزیزانو چې دا کومه نیمګړتیا ده دا دې ولې پوره کړي د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کړو ته رڼا د ستورو راوړه موږ به وینې د زړه درکړو د توجه نه هم ډېره مننه السلام علیکم نثار ملک تپاس کو چې غرش دې میسیل او شنه خدای کاټه واری سره خبرو کې ملک نصرت سے برامل هغه هم راځي دې پسی په خبري کوي او اسد خان هم راغلی هغه ته موږ په خیر راځي ملک نثار کلیم زای بسم الله الرحمن الرحیم زما عزت مند او مشران او کشران السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مالجا کم دغه دې مشرانو د دې جرګې را کړې ده ابل طرف ته وګدونه خبره چې پلانې مشر او کشر دای په دې بنیاد باندې را کړې ده چې په دې غلنې کې زه ډېر کافي په دې دفتر کې ناست یم نو د ډېرو سیزونو موږ ته پته لګیږي څو ورځې وړاندې یو ډاکټر د کیمسی راغی چې هغه دې وخت کې د کیمسی سټوډنټ دی د میډیکل نو هغه دا خبره وکړه چې په ورځ د قیمت به د تاسو مشرانو نه موږ دا حق تپوس کوو یعنې چې تاسو زموږ حق چې کوم دی نو دا غیر خلکو له ورکړی ده ما ورته وویلې چې دا خو تا بالکل ډېره صحیح خبره دې وکړه د دې حق تپوس په ورځ د قیمت دی چې په دې دنیا باندې په کار دی موږ په دې باندې نه پوهېږو چې دا د موسیل جوړوي څوک او جوړی کې څنګه شپږ ورځې وړاندې یو ویریفیکیشن راغی چې هغه د یو زنانه دی او د ارمی په کومه اداره کې شوې ده چې په کوم پوسټ باندې شوې ده دا پته خو ماته نه لګي نو دا دننه ناست دی ډاکټر نه یا شپږ ورځې وړاندې یا پنځه ورځې وړاندې په دې کې زما د والد صاحب دستخط وو ما ته وویلې چې هغه دا ستاسو د والد صاحب دستخط دی موږ دې ویریفیکیشن لراغلي دي آیا دا تاسو پېژنئ ما چې دستخط ته وکتل نو هغه دستخط زما د والد صاحب دی ما د کور ده دا رشته د کار واوري خو په کتو کتو کې ما چې وکتل نو په هغه کار دغه کې تاریخ ما وکتو نو ما سرونه ناست وو تاریخ چې ما وکتل نو ما د ورونو ته وویلې چې هغه ته مبارک هم شه زمو والد صاحب د دې سره چې څنګه په قبر کې د سګینې شری کړو زما والد صاحب په 2016 کې وفات شوه د سات په 2017 کې شوه نو د دې نه دا معلومه شو چې هغه ما والد صاحب ژوندې دی واده ورو په قبر کې د سګینې کوي او که هغه نه وي دا جوړ کړی شه دي من کې د څه خلک شته چې هغه ته خپل بچي حق چې کندې نه بلته ورکړي منګل دا پکار دی دا نور خبرې خو د ټیم ټیم سره کیږي د بل چا په لاس کې وي کوم څه چې زمونږ په لاس کې دي او موږ د خپل لاس د خپل بچی قتل کوو نو ما په خیل چې نن په دې د قومي اتحاد په جرګه باندې موږ یو عهد وکړو موږ یو وعده وکړو او هغه خلکو ته د الله هدایت نصیب کړي چې څوک د مومن قوم د بچي د مشیل حق بلته ورکوي الله دیا دا بھی ہدایت نصیب کے کہ ہدایت یہ نہیں راہی کہ اللہ دے رسول میں مخلص کی تو سو پیمی ہوئے چاہا دے پر بچی دستت نہ کہیں دے پردی بچی دستت نہ کہیں زمان دے بچی حق نہ دے کہیں خبری نورے نہ لگے کم خرق تنشوے دے پیما دے کار خبر اکم شنیتی کار کی مہربانی ہوتے دے لاور والا ارنو دے پینڈے والا ارنو دے پیخور والا ارنو پدے کی پیما پتا وائے چلو استاد بچی دے مسئلہ دے رگا دا مسئلہ
ساده بچی کو مشال اگے پوری جوڑی کنے چستا پر دو دو ساتھی کارڈ کی پین پر مشال نہیں داد دو مشال چکن بے نکار دو ساتھی کارڈ پر بلیت ملاوی جی پیدل تراشی اور وہ جس طریقہ باندے پیسی اور کے پیسی دن لے گی سوال ان کے اور شے دن پر دو چور کو تو مربانی ہو کہ چھے پشتاتی کارڈ کی دگوا چوئے اور اسے دی جرگی شکریہ دا کم اور شکریہ سرا سرا اتدا یو خبر کم چھے دو مشال دو پارا دی کمیٹی جو ہے کہ زب پاگے کے اور سرائی زما پاون بور سرائی ار بچی تو زدہ ویم چھے پچھے دو مشال کے سم سلاوہ آجے راجی زمنگا واغی سرا مرگر کے لی اور خبر پدیز خدموں میں ساتھ آرہ دلیر دے دوازی میں شروع کی گئے سلام عزیزان ایو خبر اس تاشک میں نوٹس کیا چھو ماں تقریبا چھے تو کمیٹی جوری کری گی آگے کی کباز مشاران کمو آگے با من رخلو چھے مشکل نشتا دے تاستا دا درخواست ہے چھے زربا تنگوئی نو جرگا با بحال ساتو دا پا تاریخ کی دیر غط جرگا دا دیر روی جرگا دا انشاءاللہ دا بین جرگی نبا زمون دیر زد کارو لکی گدا بی اتفاق زمان میں غط نکنا تاستو با تشویش نکوئی نبا زرب تنگوئی عزیزانو اور کون عزیزان مرازی پر دوست بلک تخواست ہے غدرہ چیز کونی خبری بھی ہوں کرتا مرخیل باقی خبری بکی گا عزیزانو کون وقت بلک خبر کون خوز رو بطن نوین عزیزانو پر دوست عزیزان درخواست اجراش و مختصر خبری